الحمد لله خیر خدمت ته تاسو لکه دوه ټکی ډېر قیمتي استعمال کړو ماشاءالله یو ټکی وی چې غریب خاني ترا لګنه نو د تا چې کوم کمیرو جوړ وړ کنه او پای کې غا او پدې کې ځای کې مسلو سلو سیخي پرته وی پوه شو دې رجو کې دې مجمع کې نو کو دا چې غریب خانی یالا مونږ دې ته روزانه راولي پوه شو او دین پستا بلټ کې وی وی مونږ له ټیم راغو نور را ټیم هم ځ رخبل دې دا نه چاله ورکول چې مونږ څوک راګي دا هو روان دې پوه شو خو لکه قیمتي ټیم هغه دې کنه چې دې مجموعه کې ځای پیدا دې شي پوځ وی اوس موږ کې بر روانو کنه اته پرې اصله کا بل رغز رغز نو هغه اوس بي قیمته ټایم دی زګا چې اته ځان ستړي کې پوځ وی او واو لکه کم کل خلک مشته دنیا کې اوخيرم ته کنه اوس ډېر خلک لکه په دې وزن اوچتې په پیسو باندې پیسې مول نه ورګي پر دوه خلکو لکه اسی وزن اوچتې پوځ وی لکه پر دې مزدوري د پیسې نه ورګي الټا دغې نه دی ها لکه الٹا دغې نه دی نو بس خلک داسې مشته کنه خو یو نصیحت درته کوم دې ته په انګلیش کې وته باډي بلډینګ وي صحت لپاره ډېر ښه شی دی ښه اسې ګپ مې ولګو خو لکه زه وته صحت لپاره ډېر ښه شی یشیدل نه خو لکه که خیال تکړی کنه دا چرګه چې لکه پخوا چې زه وړکم کنه پخوا کزه ډېر وړکم او لکه پخوا هو لگا مې هم پلس وکنه نو دا څه کړو چې لکه ما بچي سکول ته بتلم کنه اغه نه مخکې لکه بز خپل چرګه د پټ ناسوم چې دا بز اغه بز ما مخکې اگې چوله لکه زګه کنه چې اصل کې اگې پخوا لکه ډېر ګران وکنه او یشیدل خو به ډېر ګران و نو اغه چرګه بچي څنګه اگې چوله کنه ما بوته کتل لکه ما وی بل څه کړنه مچت نه زما یو کشرور وغه لکه ځوانم تیزو پوښې نو بس اغه چرګه بچي څنګه بوسو کې اگے واچول کنه نو بوسو او اغه بلکه بوسو کې اگے چول کنه هغه بلکه ماته دا بیان بوسو کې ټپک وخري برم لګرا جی او نو چې څنګه واچول کنه چرګ غریب هولکا زنه خزینه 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 بیا غریب هولکا زکا زور هولکا تکلیف او مهنت پکړی کنه نو چې څنګه ما اگے پسې منډ کړی کنه چرګ اولاد چرګ خانګونه مې اگے راوچ تګړه پوښي او لکه پوښي نو هغه چې څنګه مارو چې تکړه کنه لکه هغه دغه دغه تپوس کې کنه لکه هغه لکه دوره ګرم هو کنه ما چې یاره خدای خبر چتا یې شیدل کې واچو لکه څنګه او کنه میگا پدې شو ماما ګټه مې گډیش نه وشي ما کور کې ری ته مې را غنو چل کې چې ګبدې کې یې شیدل چولې او موږ ته دغه مهنت کوم خود کار کې خسو کنه یې شیدل کې نو بیا وی چې وا هغه بیا غیلا را بیسن جوړ کو د غړو او او دا غیلا پس بیا هغه چې کوم دی غړو کې سره کو کنه او غیلا پس بیا موږ په سر به خو به خلاصو یو خدای په غنو دومره قسمتي شي هغه په پاک داري آ چې نه غفار دی اری کا دی چرګه کستا چرګه کې چې د دن نه خدای پاک یې ټره قدرتې وګوري انټر نه چې لکه دمر قدرتي لکه د یخنه کې نه دي کو خل کړی دا چرګه چې غټو دسمات کې کنه دنم لګي هي لکه دا لګي دي یخنه کې مړه ارزن خيږي لکه اکثر دي استاد غوړه پته نه کیږي تاسو لګه د پاکستان یې کنه زم لګه د پاکستان په لګه زه چې اکثر دا سال لګه بر دي یخنه کې نه دي زه چې موږ زم کنه لکه دا سچ لګه زه بر د شروع بسم کنه دنم تبخيږي لګي ته جوړي بالکل ته پوښنه ده چې پاکستان ها ها کوم چې راګه ورګه لګي مې جوړو ٹھیک ہے ہمشیا او انډ واغه پارم بوس پلاسه کارو کې کوله وبکه پوښ په یشیدلې هغه وه غالي غالي عمران خان دې څنګه مې څنګه معیار وکيسه وې زبې خلک خخا اغه خاغه پولیسو اغه د سګاری چې لکه د سګاری کنه د بر ملک نه دي لکه چې ته میاں نیسه کنه نو لکه پولیسو نه بلګه اجازه ترې خو بغیر د اجازه نه دی مې اونې سو نو لکه بیا د پولیس لکه تانی تم بوزي او دنه میاں واپس لی خو لکه پاکستان کې به جدای حساب اوس د دې کیسه لکه وره کنه
استا خدا سے او ہو گئی مشیر ہوئی اس پیچ مارکیٹ نو دس ریچ اس پاکستان کے چتو اگینی سے اگے دا ویم چے میاں نہیں سے کنا نو لگا میاں جی نہیں سے کنا نو میاں چے تے سمندر کی نہیں سے کنا نو تن کچا میاں نہیں علی اس والا خبر تو وہ کے کنا دے دور خاندي الګدا خندا خبر غونه د چت خاندي خلک چې خلک چې خلک چې لکه د خندا خبرو کې تو خاندي نو مزه کوي او نو منه بس خلک دغه اسي اګو ته خیالي د خبر خبر مې د ګل کنه چې وکه کې کنه خبر ته خبر مې لکه د ګل کنه چې کله پاکستان ولا پولیس لکه د کرن کې چې تا نه د میان لکه داس واپس والی اغي خبره دغه خپل ټیمي اگی تنا ال واپس اڑی جتے پاخگی لگا کچا مین دنا نلی کچھ پتہ ودول کی جی الک مین پاخ کر کنا نو بیا دنا بیا زبان رہی او کتا پڑھ لی بیا رسی اگر چی تسن وی نے کنا د خلل مکہ بسنی زکہ نرے خلل بسڑی رہی جی وا وا کرے کسان غرال اخ پیم ربی اخ پیم ربی بالکل اغه د سکارو لکه تاسو بخیر نی لیدل غنځه کې تاسو خو انګريزان ملکونو غنه نو اغه پړو د پاسه چې اودر کې کنه نو اغه لکه پخپله دویم چت تخې جي او دلته خو خل دکړي اغه درم پای باندې بخې جي کنه بر بخې جي دویم چت اکثر ته لاندې قسم ګلاړي په یو لاس نیوړي او التا د سیستم نه خو کمکل نه کمکل کس پکاري کنه چې پدې پړو کې مزل کی الکا او یو ډیر ساده کنه ډیر ځات ساده هغه ماړ کې وی دې یو لگاو مالکا کھوپڑی توڑ سالکا ظالما سل پدې پړو کې ګرځي ځان خوده ته خو سہولت درکړې دي نو کته راګر کړې بیا دې اخلاص ولې نه نو زه ګرځیدم خو نه پکای چې غمل شباسي راګړو چلکا او چلکا چلکا ته وګوره سور خوياره چلکا ځان نسړګې او غنی ان ته وګوره مارک تا چې متا سپیم خولې مارکیټ کې ګرځېدو کنه او خپل سبا مارکیټونه یې ته خرق سپینه بوزي دا نو بس مړه ساده خلک دي کنه پکار چې اوس کړي سپیچ ته دی مارکیټ کې او دسمه ته کړي نو بیا نو بیا بدی دی به څه چلکاو خو دې خبر ته خوله کا او خیا سپیډي ګوره ها او دسمه تلم خو سېځه ګوره دې کې څه خبره ده ها کوې کړې کوې کړې مې دې انګلیش کې وتا سو خبرې مبرو کې کنه وکه ولې ګوري کې او نو څه خبرې مبرو وتا او کینو غس پیلا کا پوښی رسې ها او نو څه شاته شکرې مړې خو سره نه ګرځي نه نه شکرې نه دې سره پلاسو کې پلاستیک ولدا ساني نه او ټیک هغه وسري چې کله کمزې او دسمه تو کې کنه بس دې اپا دې خو ګوري کو سوکینا پوښی دې ګو لگا ترمی کی کنه بیا چې دا بو سوکو چتی لګدا هو دا ځا لډیرانی نو دی اخو دی خوږي چې سوکنی نو بیا تیتیر شي خو چې سوکو لړی کنه او دې شابه اوچت کوس خو شه نو دا هغه به اوچت کی تمه دا غلی دا راکټ خدای قبول کی خو شه دا څه په مولا یاره بس اور یاره مزه او ما شاء الله ډیر خوان دی کو یاره هټه مزه او ما شاء الله خبرو کیس غلطی مزه به ونه چې دا سیغه د پرته ظالم دې کوم لګیت مو خطا خطا چې کوم لګیات کا او لګیت سينو نه خطا او ترش لګی دی خطا لګی ته خطا کنه ډیر هټ خوان دی کو تا خو لګی پاسې ته تم پر نه کو غری دې چې دا تل درځي کنه تاسو سره نه ریکارډ کوم صحیح ان شاء الله مو دې به وزنه ریکارډ کوم پښتو کې ان شاء الله ان شاء الله که خیر غری دې سره سلام او جی زما سلام